أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. صدق الله العظيم. سورة المؤمنون اتلسما سپارا 78 نمبر آیات. وهو الذي انشأ لكم السمع والابصار والافئدة. اللہ پاک ہر انسان لا غوگون ورکڑی دی پدے بانے اوریدل کئی دا اللہ کلام دے پہ ووری اللہ ارچا لستر کے ورکڑی دی دا اللہ قدرتو ندے پہ اوی نی او اللہ ارچا لزرون ورکڑی دی نو پدے زرون باندے سوچ او فکر دے اوکی دا پوئے دو کوشش دے اوکی نو کم اندام چې د کم مقصد د پاره الله جوړ کړی دی او هغه مقصد کې استعمال شي نو دې ته شکریا وي. او که د هغه مقصد خلاف استعمال شي نو دې ته ناشکری وي، کفران نعمت وته وي. نو اکثریت خلکو دغه قوتونه بې ځایه خرج کړل، شکر یې ادا نه کړ، ناشکری یې وکړله، بے قدری اوکڑلا. وہو الذی انشأ لکم السمع. او دا اللہ غذات تے انشأ لکم چستا سدا پارے پیدا کری دی و جڑ کری دی السمع و گنا والابصار اوسترگی والافئدہ او زلنا قلیلا ما تشکرون. تاسو ډیر لږ غوندې شکریا ادا کوي، د ډیرو نعمتونو شکریا نه ادا کوي، بعضې لږو ادا کوي، یا ډیر لږ خلق شکریا ادا کوي او اکثریت تاسو شکریا نه ادا کوي. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. أو دا الله غذات. وهو الذي دا الله غذات ذرأكم في الأرض كي تاسوي پدي ازمكا كي خوار كليه وإليه تحشرون. أو دي الله تابا تاسو راجمك ولشه. زمانہ مخ کے مشرانو تا فکر اوکا، ہر بندہ نے فکر اوکی چھ زمان خو یو نکو یو نیا یو نکو پنزوش پیتا کالا چھ تیر شن آغا یو نیا نکو خو نشتا خو پنزوش پیتا نوسی دا اریوشتا نا دا زمکت چا دا ککڑا دا دے انسانانو نا دا اللہ آغا یو نکو چھ آغا نن نشتا نو دا آغا بیشمیر انوسی دا آغا خپل نکا نم یادی او آغا خپل نکا تا دعا ہم کئی. ہر مسلمان چی منز که یا اللہ ما او بخی زما مور پلار او بخی او زما نیا نکا او بخی. نا آغا پقوانی مشران استنا خو آغا اللہ زیاد کرل پا دیزمکا که خوار کرل
نو که الله نخورولی او یو پا یو وی رک شوی وی نو نم با دی چا آغشتیو نو بقای انسانی دا پارا تاسو لالله بچی در کرن نو دا ستاسو یادم دی خستاسو دا دنیا و دا آخرت توخه هم دا پس ما که چا خوار کرن الله راجم کهی با دی سوک پا قیامت که الله نو ار چا تا دا شکر گزاره یا دا ناشکره بدله با ملاویگی نو پدغه ده که حس یو انسان با غائب نوی او حس یو عمل با غائب نوی هر انسان موجود او هر عمل به موجود وی پٹی ده رکی ده پکی نشت نو کم اللہ چزمکا که خوارک کرلے دغه اللہ ترا جمکول سگران ندی وهو الذي ذرأكم في الارض او دا اللہ غزات تے چھ تاسوی خوار کرے پزمککے و الیہ تحشرون او دے اللہ طرف تب تاسو راجم کولشے وہو اللذی یحیی و یمیتو او دا اللہ غزات تے یحیی چھ جمدی کولکے و یمیتو او مرکولکے مرکول سوکے جمدی کول سوکے یو اللہ وله اختلاف الليل والنهار اون دا دغی اللہ کار دے اختلاف دا شپے او دا روزے روز لری کی شپرا ولی شپر لری کی روز را ولی ندا اختلاف دا شپے او دا روزے دا سوک را ولی دا نظام دا اللہ پا قدرت کی دے کل شپا ورشی کل روز ورشی نو دا اختلاف دا چا اختیار کی وله اختلاف دا اختلاف دا اللہ پا قدرت کرے کہ اللہ اغواری چی طول عمر دے روز بھی شپا دے نرازی طالب شپا سوک راولی کہ دا اللہ اغواری چی شپا دے شی روز بدل سوک راولی نو دا شپی او دا رد پتلو راتلو کے حکمتون او مصلحتون دی اللہ پی پوئی گی وله اختلاف الليل والنهار هم دا دغه الله کار دی او اختیار دی اختلاف او بدلول د شپې او د ورځې افلا تعقلون آیا تاسو د عقل نه کار نه اخلی کم الله چې جمدی کول کوي مړه کول کوي تیاره راولي رڼا راولي دا چا پا قبضه قدرت کې چې داسې عظیم انقلابات تی دا هغه لوی ذات په مخ کې دا خبره څه مشکل ده چې یو انسان فنا شي نو بیا دګلی پیدا شي پیدا کول څه مشکل نه دی دوباره پیدا کول الله ته مشکل نه دی او چې کله انسان دوباره پیدا شي د ده د سترګو مخ کې چې کومې پردې د جهل دی هغه پردې به لرې شي فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد الله يسترغنا لبرده ده قيامت پرز لكم فكشفنا عنك غطاءك استاد استرغو ده جهالت پرده بل لكم فبصرك اليوم حديد ننر ده بستاد نظر دير تيجي ارس بويني مني بقو فيدا بنظر كي بل قالوا مثل ما قال الاولون بلک ویلی دی کافرو مثل ما قال الاولون پا مثل دا اغی خبرو چه پخوانو ظالمانو بویل پخوانو ظالمانو مشرکانو کمی خبر کولی موجود کافران امق غگیگی دا دوی چه انکار کئی نو دا دا سوجه دوی پویگی نا ننخب پویگی دا عقل او دا پوئے کمی پکی نشتا خود جاہلان و مشران پا تقلید کی روان دی چا مشران کم دا جہالت پا کندو کیو دا کشران پاگے پیسے روان دی مشران بیوے سوک دا آخرت نراغلی دی کشران موی سوک را جمدی شوی دی بل قالو
مثل ما قال الأولون بلکه وای دا موجود کافر په مثل دا اغی خبرو قال الأولون چه پخوانو کافر بویل قالو اذا متنا و کننا ترابا نوائی دوی اذا متنا آیا پکم وقت چه منگا مرشو و کننا ترابا بیا منگا خوری شو و عظاما او اڑوکی اڑوکی شو اینا لمبعوثون آیا منگ با بیا دوباره دا قبرون نپاس ولی شو بیا پس دا مرگا جمدن کم دی اذا متنا و کننا ترابا آیا پا اغا وقت چه منگ امرو شو و کننا ترابا او منگ خوری شو و عظاما او اڑوکی شو اینا لمبعوثون نو آیا منگ با بیا را پورتا کولی شو دا قبرون نا منگ با بیا مجمدی کی گو لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل لقد وعدنا فتاقيق سرم من سرم وعده شويده نحن من سرم وآباؤنا وزمن پلار نكون سرم هم دا وعده شويده هذا دا دي خبر من قبل ومخد دينا إن هذا إلا أساطير الأولين ندي دا مگر پخواني قصيري پخوانه قصه دی یو پیغمبر بموی و بل بموی او ده حقیقت نشتا او پس ده مرگ جمدون نشتا لقد وعدنا نحنو پتاقیق سرم منگ سرم وعده شوی دی پس ده مرگ ده جمدون وعده منگ سرم شی و آباؤو نوز منگ پلارنی کنو سرهم شوی دی هادا دا خبر وعده من قبل و مخکل ده قرآن ان هادا الا اساطیر الاولین ندی دا مگر پخوانی قصی دی نور خبر نشتا خب بس دا پخوانو مشرانو نا قصی نقل کی گی قل لمن الارض قل او فرمای پیغمبر علیہ السلام لمن الارض دا ازمکا دا چا دا دا چا پا قبض قدرت کی دا چا پا ملکیت کی دا ازمکا ومن فيها او اغسوك چه پده از مکه كده داده چه ملکیت ته ان كنتم تعلمون کچه ری تاسو پوئگه از مکه ده از مکه تمام مخلوقات داده چه پا قبضه قدرت كده نو چه ده تمام روی زمین پیدا کره الله سيقولون لله دا کافران بدا تا اموی چه دا اللہ پیدا کری و دا اللہ ملکیت دی نو چه تمام روی زمین دا اللہ نو اے ورکوٹی انسان کمزوری انسان تپک کمزے نراغ للی تم دا اللہ ملکیت دی دا موٹ خورا دا دا اللہ دا قدرت نا بہر نا دا قل لمن الارضو او فرمائے پیغمبر علیہ السلام لمن الارض دا از مکہ دا چا دا ومن فیہا اغا سوک چھ دی از مکہ کی دا دا چا دی او آیا ہے ان کنتم تعلمون کچھر تاسو پوئی گئے نو جوابو کے سیقولون للہ زرد چھ دا کافران بمدر توی چھ دا دا اللہ دی از مکہ دا اللہ دا مخلوقات پکے دا اللہ قل افلا تذكرون وتو فرمایا افلا تذكرون نو آیتا سوچ نہ کرے کہ دے دمر عظیم مالک حکم ولی نہ منے قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام من رب السماوات سوک دے رب او مالک دا اسمانونو السبع دا او اسمانونو لچا ملکیت ورب العرش العظيم او سوک دے رب دا عرش عظيم دا عظيم عرش دا لوی عرش رب او مالک سوک سيقولون لله زرد چه جواب کی بدت دی وئی چه دا اسمانونا او والا او عرش عظیم دا تول اللہ قل افلا تتقون
او فرمائے پیغمبر علیہ السلام افلا تتقون آیا تاسو دا اللہ نا یری گینا دے دومر لوے اللہ پشان کے گستاخی کوئے نا اللہ نا یری گینا بیکار مخلوق راوالے دیتا اللہ وائے دیتا معبود وائے نو شرمے گیم نو یری گیم نا قل من بیدیہ ملکوت کل شیئن قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام من بیدیہ سوک دے اغزاد جد آغا پا دست قدرت کی دی ملکوت کل شیئن حکومت دا ہر یوشی دا ہر یوشی حکومت دا چاپ لاس کی دی دا دا اللہ وَهُوَ يُجِيرُ دا اللہ پنائی ورکی بچاوے ورکی وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ او دا مقابلہ کسو کو پناہ نشی ورکولے وَهُوَ يُجِيرُ وَلَا يُجَارُ دا اللہ پاک پناہ ورکی اللہ چھ اغواری چھ چال عذاب ورکی چال مصیبت ورکی چال غم ورکی نو سوکشتا چی دا دغ بندہ حفاظت او بچاویو کی چی چال اللہ عذاب ورکی غم ورکی مصیبت ورکی سوک دا پناہ ورکولو والا شتا دینا او چال چی اللہ بچاوی ورکا حفاظت ورکا دا عذابنا دا مصیبتنا دا غمنا دا تکلیفنے پناہ ورکا چا مجال شتا جدا اللہ مقابلہ کی راشی او دے انسان للا پناہ ختم کیو تکلیف و طور سی تو چی اللہ چالا حفاظت ورکی نو سوک و تا تکلیف رسولی نشی او چی اللہ چاہتا عذاب رسول اغواری نو دا طول دنیا تے بچ کولی نشی نا آخرت پا اعتبار بانے ہم دا مضمون صحیح دے چی اللہ سوک پا عذاب کے مبتلا کئی نو دا غبچ کولو والا سوک شتنا سوک بھئی چی بیا والا جنت ورکی راحت والا ورکی او چی چالا اللہ جنت ورکی سوک دا سشتا چی وینا دے دوزخ تاو لے گا اس سوک بیا دا سنشتا وہو یجیرو لا اللہ پناور کئی اللہ چی چالا پناور کرلا دا غمونونا دا بے عزتینا دا رسوائے دا تکلیفونونا چی اللہ چالا پناور کرلا نو دا پناور سوکو لرکولی نشی ولا یجارو علیہ اللہ چی چالا عذاب ورکی نو دا تمام مخلوق دا اللہ نے بچ کولی نشی ولا يجار عليه دا الله مقابله کې څوک پناه ورکول نشي دا الله نه څوک بچ کول نشي کولی ان كنتم تعلمون کچر تاسو پوهیږئ سيقولون لله زر دې چې دوی به درته ووایي چې دا تمام اختیارات الله سره دي حکومت اقتدار واک اختیار ټول الله سره الله چې څوک مجرم کو نو سوک بے پاک نکی او اللہ چی کم بندل پناہ ورکلا اگر نبا سوک مجرم جوڑ نکلیشی قل فانا تسحرون او فرمائے پیغمبر علیہ السلام فانا تسحرون نو کم طرف تا دا کم طرف پتا سبان جادو کولیشی دا چا دربان جادو کم شرق دربان را پریواتا دماغ دی کار پریخو اللہ نپیجنی بل اتيناهم بالحق وانهم لكاذبون جادو مادو نہ دے شوی بل اتيناهم بالحق بلکہ من دوی ترا تک کڑے دے پا حق سرا رشتنی دین اور رشتنی قرآن ور کڑے دے وانهم لكاذبون او بے شک ام دوی دروغ جننی ما اتخذ اللہ من ولد اللہ بچی ندینی ولی دا اللہ زامن نشتا لریانی نشتا وما کان معه من الہ ندذی اللہ سرب المعبود شترے یو اللہ
او كفرس کا بل معبود وی اذن لذهب كل اله بما خلق کفرس کا دویم معبود وی نو پدغه وخت کې لذهب كل اله هر یو معبود با بوتلیو دزان سره بما خلق خپل مخلوق هر یو بزان سره خپل مخلوق را روان کړو ولعلى بعضهم على بعض او بعض با په بعض باندې چړای کړی وا حمله به کړی وا یو خدای به په بل خدای سره د خپل مخلوق ورغلی وي او جګړه به ورسره کړی وي سبحان الله عما يصفون پاکی دا الله لرا عما دا اغسن يصفون چې دا کافران دا الله لپاره بیانوي دا غینه الله پاک د شریکانو نه الله پاک عالم الغیب والشهادت دا الله خبردار دے پپٹو پخ کارو دے اللہ لرا پاکی دا کم اللہ چاگا خبردار دے پپٹو بانے ہم پخ کارو بانے ہم فتعالا عما یشرکون پس برتر دے اللہ عما دا اغسنا یشرکون چی دا مشرکان دا اللہ سر شرکی قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين كم خلق جدا الله پزاد کے گڑے وڑے خبری کئی گستاخی کئی ناغیل با عذاب رازی ہر مومن تا اللہ ہدایت ورکے جدا عذاب نا او یرے گا او دعا دا کوا چا یا اللہ عذاب راولے نو ما دا کافرانو ڈلکی مراولے ما دا دین جدا کا کل کل با عذاب رازی ناغے کی نیکان او بدان ٹولیو شانتی با مبتلا کی گی نو دا سے وقت کے دعا کوا چا خدای ما دا دے عذاب نا بچ کا کافرانو باندے دا عذاب وعید قرآن حدیث کی راغل دے عام طور باندے عذابون دا قیامت ذکر کی گی ناغخ قطعا او یقینا دے کافرو تا بدا عذاب زان لرسی او پا دنیا کیم احتمال شتا کہ دے کافرو تا عذاب او رسی گی نو چې په دنیا کې احتمال شته چې د کافر ته به عذاب ملو شي نو بیا دا احتمال شته چې دا عذاب د پیغمبر علیه السلام په مخ کې کافر ته ملو شي او دا احتمال شته چې د پیغمبر علیه السلام د وفات نه وروسته دی ورته ملو شي که په دنیا کې د پیغمبر علیه السلام مخ کې عذاب راځي نو کله به داسې وشي چې د دې اثر به صرف ظالمانو ته رسي نه بلکې بې ګناه خلکو ته به هم تکلیف رسیږي اگر چې آخرت کې دا خلک بې ګناه او د سزا نه بچ خو په دنیا کې به عذاب دوی ته رسیږي نو د داسې خلکو باره کې قرآن وایي اتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة دا داسې عذاب نه اویریگا که دغه عذاب راشي نو صرف ظالمانو ته رسي نه بلکې بزرگان هم په هغې کې گرفتار شي نو دې آیات کې پیغمبر علیه السلام ته الله تلقین کړی دی د دې دعا چې داسې وایي چې یا الله که په دې کافرو باندې زما په مخ کې عذاب راځي نو ما د ظالمانو د ډلې نه جدا اوساته نو پیغمبر علیه السلام خو معصوم دی دا عذاب الهی نه محفوظ دی نو بیا د دې دعا مطلب داره چې امتیانو تاسو د داسې عذاب نه پناه له الله په ذات باندې ونیسئ نو که عذاب راشي تا به ته الله بچ کی که فرض که پکې ګیر شوي اجر او ثواب به الله درکوي الله وایي ستا په جن ستا په مخ کې دې قوم له عذاب ورکولی شم وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ الله ويمن قادر يو جستامخ كي ولا عذاب وركو وبعض المفسرين وي
دا پیغمبر علیہ السلام دا برکتا عام عذاب پر قوم نرازی زکا اللہ وعدہ کردا وما کان اللہ لیعذبهم وانت فیہم اللہ عذاب نور کئی دے قوم تا دا سے وقت چی تپ دوی کے موجود ہے نو دی امت بانے اللہ دا سے عذاب نراولی دا پیغمبر علیہ السلام برکت تے قل رب اما ترینی ما یوعدونا قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام رب اے زما ربا اما ترینی کچر تما تخے ما اغ عذاب یوعدونا چلے کافر سرے وعدك ولیشی رب فلا تجعلني اي رب زما فلا تجعلني نفس ما مگر زوا في القوم الظالمين دق ظالمانو پا قوم کے پا دغ دلکی میں مشامل وا نو دا دنیا عذاب کے بگرفتار شی نو دے مومن لو پہ اللہ اجر ور کئی و پا ظاہر عذاب کے دے مومن اسر عمر راغے نو خدا یا منگ پا دے عذاب کے مم ابتلا کوا وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ او بے شک منگا اللہ فرمائی عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ پا دے بانے چی تا تا اخیو ما اغا عذاب نعیدهم چی دوی سرے منگ وعدکو لقادرون منگ پا دے قادریو چی ستا مخ کی عذاب آولو ادفع باللتی ہی احسن السیئة دا کافر با بد اخلاقی کئی گستاخی بکی نو پخت طریقہ بانے والا جواب ورکا ادفع باللتی مدافعت کوت باللتی پا اغی طریقہ ہی احسنو جاگا خشترا نو مدافعت دسکوا السیئا بدی پی دفکوا کچا بدو کرل تو سر خوکا کچا دا سر ظلمکا تو سر انصافوکا چالا بانی بے رحمی اکلا تا پی رحم اکا دا کل اخلاق دا پیغمبر علیہ السلام وو جی خلقو با ظلم کو پیغمبر علیہ السلام با انصاف کو البتا کپا مافے کار نکی گی نبیا دا جہاد حکم اللہ پاک کرے دی او دا چار پارا چی اللہ دا مافع حکم کرے نو پاگوی با گزار نکے نو چی دا کافر دا طرف ظلم زیاد سی و پا خسری توب نکی گی نو بیا دا آیات منسوخ دے پا آیات دا جہاد بانے جہاد و سروکا بیا ہم پا عین دا جہاد پا حالت کے خدا کل اخلاق و مظاہرہ با بیا ہم کے دا کافر و خزے با نو وجنے دا کافر و خزے نبا وجنے معشومان بے نو وجنے اور دا کافر و مذہبی مشران بم نو وجنے ترکہ میں چاہوی جنگ نکی نو تب دوی سر جنگ نکی اور کہ فرس کسو قتلے نو پا قتل کے با ظلم نکی کہ بندہ نے ملک و بیات لاسخ پیغ و گناہ سترگے پوزا داتے کٹ کے دیتا مسلوی دادا کل اخلاقوں خلاف دی ور پسے آیات کے دا شیطانی وسوسے نا دا پناہ غستلو دعا اللہ پاک کھولے دا ادفع باللتی ہی احسن السیئہ مدافعت کا وطو جواب کا وبلتی پا اغی طریقہ ہی احسنو چی خشتوی اغی طریقہ چی خشتنا نو دفع کا پا اغی بانے اسی ابدی نحنو اعلم بما یصفون من خبرداریو بما پا اغی سبانے یصفون چی دا کافرانے بیانے وقل رب اعوذ بکا من حمزات الشیاطین وقل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام رب اے رما رب اعوذ بکا
پنانی سم پتا من حمزات الشیاطین دا شیطان دا چیر چالنا و اعوذ بک رب ان یحضرون او پنانی سم پتا بانے رب اے ربا ان یحضرون چی دا شیطان ما تا حاضر شی نو دا شیطان چیر چالنا دا اللہ پا ذات بانے پناہ اولیسا حمزات الشیاطین چیر چال دا شیطان دا لفظ پل لغوی معنی دیکی ورکول دباوول دا شیطان با دیکی ام در کئی دباوائی بدی دا سر چیر چار کئی او دا شان پچا پسی آوازو نکول دیتم حمزوی لکی گی حمزات الشیاطین دا شان دا پسی آوازو نکی گی نو دا دعا دا خپل مفهوم پا اعتبار بانے یو جامع دعا دا او دا شیطان دا شر او دا مکر و فریب نا پی بچاوی کی پیغمبر علیہ السلام مسلمانانو ته د دې دعا تلقین کړی دی چې غصه درشي په حالت د غضب کې انسان بے قابو کیږي نو دغه وخت کې دا الفاظ وایا ځکه چې دې وخت کې د شیطان مداخلت وي نو د حفاظت لپاره دا دعا ده دا رنګ د شیطان او د پیریانو د نورو حملو نه بچ کے دو دا پار دا مجرب دعا دا غلط خوبو نوی لے یرے گے پا خوبو نو خفکے گے یا نور سا قسم خطرات محسوس ہے نماز خطن او دکے دو پا وقت کے دریز لدہ دعا آیا تا او آیا وقل رب كذا وقل بتنا كتك ندا سويك رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون يو دريز الهو يا خطرناك دا يري خوبون بمنويني أو دا نور شيطانان خطره با دفشي خوب ندرزي أولي رولي بس دا آياتون هو يا خبشي خالد رضي الله تعالى عنه وی د شپې خوب نه راته پیغمبر علیه السلام راته دا دعا وخوله وی اعوذ بکلمات الله التامة من غضب الله وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين ان يحضرون دا دعا ورته وخوله جسو بے خوابی یا نور شکایات ټول ختم شو ان يحضرون چدا شیطان شیطانان حاضر شی جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی پیغمبر علیہ السلام فرمائی شیطان ستاسو پہار کار کے پہار حال کے ستاسو خواہ ترازی او پہار کار کے دا گناہ او دا غلط و کارون وسوسے دا لپزڑ کے اچی نو دا دن دا پناہ غستو دا پارا دا دعا وایا شیطان ار وقت ترازی نو زان بچکوا پدے دعا بانے ماسختن دو دو که دو وقت دری دلو آیا رب اعوذ بک من حمزات الشیاطین و اعوذ بک رب ان یحضرون ستن میں اٹن میں نمبر آیا حتی تردے پوری اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون حتی اذا جاء احدهم الموت تردے چراشی او کس لگوی تا مرگ قال رب ارجعون اے رب ما واپس کا لعلی اعمل صالحا شاید چیز عملو کمنیک فی ما ترکتو پا اغ دنیا کی پا اغ مال حال کی چی ما پریخی دی ہر بندہ وفات کی گی نو دیوی خدا ما دنیا تا واپس اولے گا نو دا یو وینا دا انها کلمة هو قائلها اس یو خبر دا وینا دے کئی فیدا ولا نور کئی دا مرگ پا وقت کے جدے کافر تا دا اخرت عذاب مخ تراشی نو دے تمنا کئی کاش چیز دنیا تا واپس لارم
او نیک عملو کما او دا عذاب نزان بچ کما. کافر پا دغا وقت کی افسوس کی. بل حدیث کی راغلی دی چی پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا مرگ پا وقت کی مومن تا چی دا رحمت فرشتی راشی او دا رحمت سامان مخامخ او لگی دے اوی دی نو فرشتی تا تپوس کی تا غواری چی دنیا تا واپس لار شی نو دے و تا وی پا دغ غمون و تکلیفون و پا عالم کی زو سکو مچی لاما واپس دنیا تا زمان زاخرت تا زمان نو مومن دا مرگ پا وقت کی آخرت غواری ویزل دی غمون پا دنیا کی سکوم دنیا خود غمون ڈکا دا زنا سبا آ کافر وی کاش جزا یو زلی بیا دنیا تلار کلا انها کلمتن هو قائلها نا یو خبر دا چی دید آغی ویون کری ومن ورائهم برزخ رستو ورپسی برزخ دی ما دنیا تولے گا نا کافر وی دنیا تمی اولے گا او قبر تمی ملے گا ما نا پا دنیا کی دیر کمی شوی دی زبر آغی مخنیوی و کما بیا با دا گناہ کار نکو ما نا کافر چی مڑکی گی خیر خیرات چرتا نرکڑی نزتا اللہ دا وخوری آدھائی اس خیر خیرات دا اللہ پا نمو کا وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ تاسو دا اللہ پا نمبان خر چکے دا اغی مال نچے اللہ وی منگدر کرے دی من قبل ان یأتی احدکم الموت من قبل ان یأتی احدکم الموت مخد دے نچے او کس لتاسو لمرگ راشی فیقول ربی نو دے دا مرگ پا وقت وی اے ربا لولا اخرتنی الى اجل قریب ولد یو نزدی نیٹے ترست نکرلما فأصدق وأكن من الصالحين خدایا زبا دیر دیر خیراتو نو کما وأكن من الصالحين زبا دنے کانو نشما یو نزدین اتر بل تاریخ تا میں ککنا دا نن روز بدل کا تاریخ او بل تاریخ تا میں پریک دا نو بیا بسکو ما فأصدق خیراتو نبکو ما وأكن من الصالحين او زبا دا صالحانو نشما اللہ ویچی والی زدے پیجا نمنا کہ تو ما دنیا تبیو لے گا زبا صالح بشما خد پی جنم کشل زل دی دنیا تو لے گم ام دقا نا کر دے بیان کے اللہ وی ولو ردو لعادو لمانو ولو ردو کچر دا کافر دی دنیا تا فرس کا واپس راشی لعادو لمانه عنه خام خواب دوبارہ را تک کئی اغی نارو تا چکم بے کولو دیت منکری شویو وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ او دوی دروغ جنلی اسی وی ما دنیا تو لگے خسلی توب بمی بیووی نی خدای وی چی دی اولے گم نگ ما تا معلومی ام دقا چلو بیا کے لعلی اعمل صالحا شاید چیز عملو کمنیک فی ما ترکتو پا اغی مال حالو پا دنیا کی ترک چوتی میں پریخر کلا ہرگز دا سنرا دنیا تو واپس لے نشے او تو عمل کولے نشے انہا کلمتن ہوا قائلوها دا یو خبر دا ہوا قائلوها چی صرف دیئے وینکرے بے فیدے خبر دا ومن ورائہم برزخن دا دین اقوا تا برزخ دے دا آخرت او دا دنیا پا منس کے یو پردہ دا او دا پردہ دا دینوں دے برزخ دا قبر دا زندگی تر قیامت دا برزخ دے الى يوم يبعثون تر دا اغی روز پوری چی دا خلق بدا قبرون نرا پور تکولی شی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار برحمتک یا ارحم الراحمین